بسم الله الرحمن الرحيم سلام عليكم ملګرو زم تاسو ورو تاسو ملګرو یو تر بلی سوبې د ګرافیک نیشن یوټیوب چینل نه او په نننی درس کې موږ غواړو تاسو په څه موضوع باندې بحث کوو نننی درس دې موږ غواړو تاسو ډیر مزدار ډیر خوندور درس دا هغه دي چې هغه ډایمنشن نو مخکې دې چې خپل درس ته داخل شم تاسو ټول نه خپل کوم چې د ګرافیک نیشن یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او سره په څنګه کې د بیل بټن یا زنګ وای ترڅو زموږ ټولې نوې ویډیوګانې تاسو ته ضرور رسیږي نو خبرې نورې نه وکړم زه ځم د درس داخل طرف ته او د درس داخل طرف ته تلو لپاره زه راځم د مکرول ډرا اوپن ده نو راځو په ډایمنشن باندې خبرې کوو د ډایمنشن باندې د خبرو کول لپاره اول تر اول دلته راځو موږ وتا سره ډایمنشن په دې ځای کې موجود دلته صحیح شو پهلو ډایمنشن او دا چیرې کنیکټر ده نو اول په ډایمنشن باندې خبرې کوو ډایمنشن موږ وتا سره څه کار کوي پر دې مثال ما ته وکاس وای کنه چې ما ته دا شو کا چې ما ته یو سایز واخلې چې هایټ اچ آی جی اچ هاي څومره دوا سنتیمیټر او ویټ تومره بس لکه درې دا خو زه کولای شم چې دا چې کوم چې یو ریکټینګل ډرا کړم دلته او دلته په سایز کې دلته انچز نه زه دلته واخلم سنتیمیټر لکه دا ما سنتیمیټر دی صحیح شو سنتیمیټر کې زه ورته چې وایم زه ورته وایم چې ویټ تومره کا درې کا او هایټ تومره کا دوا کا او انټر کوم دا سوری کنټرول زیڈ زه په دې ډنګل باندې کلیک وکم او ځل تر اوسه ما هاي ویټ 3 او هاي څومره 2 سنتیمیټر انټر باندې کلیک کوم دا ورته موږ درې بو دوه کرا غلا سایز خو کچی ته موږ تاسو یو ډیزاین جوړ کړو موږ تاسو نه پیږو چې سایز څومره دا د زیڈ لکه پر دې مثال دلته موږ تاسو سره دروازه ته موږ دروازه کټ کوو نو دې د کټینګ لپاره موږ تاسو راځو چې شي کو دا چې موږ غوا تاسو وایي دا ډیزاین موږ جوړ کړل له دغه ځای نه تر دغه ځای پورې ودا غځه ساحه تمري لکه پر دې مثال تاسو د پوهې لپاره زه راځم یو ډیزاین جوړم ډبل کلیک پر ریکټینګل باندې او راځم دا چې کوم چې زاد بر زما دا چې کوم دا سلیکټ او بر ډرګ دا سلیکټ شو राइट क्लिक से रोका पीछे वाला दीवाने क्लिक को का दलान दे रहा से दासे और बस दासे को छे यो चौकाट तर दे दे पूरी जो का बस द जरा का तकुम तर दे दे पूरे क्या दासे को भी दाबो दे इग्नोर में रखा रखम मैं देख ले को मा F10 या शेप टूल और कंट्रोल क्यू से कन्वर्ट टू कर और टूल नोड ना सेलेक्ट टूल कर पाडम टूल कर से फादर दे दियाडम जे मंगो ता इस तरह بس دا ټول کار ته اوډیو د موږ تاسو کار لرم چې صحیح شو لکه په دې باندې زه کلیک کوم دی ته یو کلر ورکوم دا یو او راځم یو کلر زه دې لاندې دیتم ورکوم کنټرول کیو او شیپول د موږ تاسو تیار انتخاب دا او آل نوټ کنورټ ټو کر دا او زه راځم دلته په دې باندې کلیک کوم کا دا او زه راځم بس دا شي کوم چې لکه دا د موږ دروازه شکل ونی سی ہاں اگر ادم دا کر تو کنورٹ کو ما کولیشن پر یہ بٹن باندې کو کوم ټول سلیکٹ زدا ش کوم چی بس دا لگ زرا یو بل سایز ما خلما او پر مثال دا موږ تاس په نقشه کې دای موږ تاس شه دروازه دا او زو دا داسې لګور اورلان دا کوم یا داسې چې دا د موږ تاس اشادار دا صحیح شو اوس زر اعظم زویم چې دغه ځای نه دغه ځای پورې بدې دی اندازه څومره موږ تاسو سره شته ده دلته وګوره په ډایمنشن کې موږ تاسو سره پیلر ډایمنشن دی هاریزونټن دی انګل دا او سیګمنٹ ډایمنشن دی 3 پوینټ کال اوټ دا صحیح شو اوس د څنګه کوم زدا چې کوم اول راځم په پیلر ډایمنشن باندې کلیک کول کلیک کوم او ځم چې لوډ دی نوډ نا تر دی نوډ پورې ماته دا سایز وکړه دا وې درې شریه ته سنتیمیټر ولې مو موږ ته سنتیمیټر کې دا کوم غوتا شیل ته سنتیمیټر اخته کړه دا انچ ته واړو ما
او زه راشم دا ډایمنشن ته موږ تاسو کوم دا ختم کوم او زه بیا راشم ډایمنشن ته او زه تاسو سنیپینګ دا شي نو کارو دا ګره یو اشاره 50 انچز دا دلته وګوره موږ تاسو زه ګایډلاین الائنمنت ګایډلاین او ډاینامیک ګایډلاین او دلته سره په څنګه سنیپینګ ځ کاروم نو سنیپینګ دې کارول ګټم دا شه دا اوس داسې کوم چې زه دام ختموم او زه راځم دام ختموم ډیلیټ بټن باندې کلک کوم دې باندې به زور ونیسئ کلک کوم چې داسې کله وکړو زور به ونیسي ونیسئ نه به خوښې کوي اوس راځم هرزونټلي اوور ټیکلې ته اول داسې راځم اول په پیلو ډایمینشن باندې خبرې کوم دلته وګوره زموږ د دې تر مابین د ډیسیمل استعمال شي چې استعمال شي ځکه زه له دې نور نه راځم او ان تر دین وړ پورې او دلته وګوره دا ورته موږ چې دا ډیسیمل دا اوس ته غواړي چې دا ته فریکشن ته واړه لکه تاوی ته کولای شي په تابع په ډول باندې موخه همدا چې تر دې یو اس انجینرینګ د امریکا د انجینرۍ په سیستم کې کولای شي دلته وګوره یو اس آرټیکل په دې باندې موږ کولای شي همدا چې موږ وایو چې موږ ډیسیمل په شکل کارو شي پر نه باید څومره دې وګوره شي پر نه ته کولای شي چې واره کې شي پر نه دې خواته څومره شي پر نه دې تر دې اندازې پورې سپرونم ته ورکولی شي صحیح شو کم زیات موږ چې نه یو سپر دیم نه یا راځو دوه سپر ورته انتخاب لوګره یا ورته وایو چې درې سپر ورته انتخاب صحیح شو باسې پر اشاره سپر سپر دا تبان موجودی دلته کولی شي دا انچز ته واړه کولی شي دا ډیډیټس ته واړه کولی شي دا ملي میټر ته واړه دا ته کولی شي دا ته واړه پوینټس ته همداسې دا ته کولی شي فٹ تو واڑے انداز تے کولے سی دات یارڈ تو واڑے انداز تے کولے سی دات سینٹی میٹر تو واڑے لوکا چم دادی سینٹی میٹر دادی کلو میٹر سی پر شرے سی پر کلو میٹر دات کولے سی دوگرا کلو میٹر دا دات کولے سی دا زغوارم دا پر ملی میٹر کے واخن پر ملی میٹر کے مختیشم انداز پر انچز کے مختیشم صحیح شو اوس دلته وګوره دا ډیسیمل دی وښي نه دی ښي دوګوره لکه واحد دی ښي نه دی ښي لکه ملي میټر شو که نه اوس ته کولی شي دا ملي میټر تنتی نه لري کې صحیح شو لکه ته په یو ځای کې ورته لیکي چې زما واحد دغه ښه ده همداسې انچ او پوینټس دې باندې کلیک وکړه پوینټس به ورسره کې پکسا او داسې کولی شي ملي میټر ورسره وکړې اگر اعظم دا څنګه کوم بینچز کې اخلم صحیح شو اور پسې دلته موږ اوس تاسو سره شو شو لیډینګ زیرو زیرو دی وخی صفر اشاره یو دی نه زور صفر نه دی وخی نه دی کې دلته پریفکس او سفکس مختار او ستاره کول شي دی دی نه مور کې لکه دا ورته ام چې ال دغرا او چیز انچز وګوره کولی شي دې ځنه ورته انتخاب کړي لکه زه دام ختموم او زه دلته راځم دلته ورته ورکوم چې اے بس اے ورکوم صحیح شو دا اے واحد شو صحیح شو که نه وګوره نو ته کولی شي سفیکس او پریفکس ورته وتړې بل دې خواته څه دی آوټلاین دې موږ وتاسو سره موږ وتاسو سره دغه آوټلاین دی دغه کولی شو دا زیات کو غټ کو واړې کو زه ورته هم چې دا نان کوایم چې بهیر لاین انتخاب کړو او د دې لاین ډول یا شکل دا بل دې خواته څه دی دا غری دا کم دا غشي یا وکتر دا وکتر نه موږ تاسو کولی شو دې ځای نه بدل کړو بدل کړو ور دوم رډي دوم وتا سره شو ایک پرې مان دی لکه زه یو طرف ته دا ورته انتخاب وکړم دا یو کوی شو دا چې زه کولی شم دې نه استفاده وکړم دا چې زه کولی شم دې نه استفاده وکړم لاسه د کولای شي بل دې نه استفاده وکړم لوګره لاسه د کولای شي بل دې نه استفاده وکړم څو لوګره دې نه استفاده وکړم ښه
اوس دلته وګوره چې مونږ تاسو دا کوم واحد چې دا راغلی دی دلته په مابینس کې راغلی ده. مونږ غواړو دا دی په مابینس کې صحیح شو. زه غواړم دا دی په سر باندې راشي بالکل دا دی داسې راشي. زه راځم دا دی لاندې راشي. زه غواړم دا دی په مابینس د دې کنیکټر کې دا پاس راشي. همداسې زه راځم زه وایم چې دا د فورس ټیکس اوریجنټلي وګوره اوریجنټلي مونږ غواړو مونږ ټیکس او کولی شو ډرا باکس اراؤنډ ټیکس وګوره کوم ټیکس چې مونږ تاسو مابینس کې دا ته کولی شي دلته انتخاب شي صحیح شو او رای وړي او دلته چې مونږ تاسو کله په سیټنګ باندې دلته یې کلیک وکړي دي نو ډیسټنس فروم ابجیکټ او ایکسټینشن اوور هیډ اوور هینګ زه دلته کولی شم د دې سایز څنګه کوم زیات کړم انټر کړم او دلته راشم دلته هم زور تم چې دا دولس کا وګوره اوس بدلته مونږ دي تاسې بدلته وګورو چې دا دولس په دولسو کې دومره د مونږ تاسې دا څنګه شو وګورو چې خو که زه چېرته دې نه دا چکونه لرې کړم او بالکل څنګه کې ختم به کړي زه غواړم دا ختموم دا مونږ ختم کړو زه راځم داسې هوریزونټلي ورټیکلی ته بس هماغه یوه خبره ده دا مونږ تاسو ته دواړه هغه راکوي وګوره بس دا چې تک د دې او د هغې تر منځ توپیر هم داسې ده چې دلته د کلیک وکړو داسې د ډرګ کوو دلته د خوشې کړه تر هغې چې ته بل کلیک ونه کړې وګوره د دې لکه مونږ داسې وو چې داسې به هم خالي راکش کړو دلته به هم ته خوشې کړه مونږ ته به پنځ سوه خو د دې فرق داسې دی وګوره د دې په مابین کې مونږ دا نه راوړو مونږ دا دلته راوړو همداسې مونږ کولی شو تر دې ځای پورې وګوره صحیح شو نور هماغه خبرې دي پکې بس توپیر و فرق همدغه شی ده زه راځم دا ډیلیټ کوم دا ختم او زه بیا راځم څه شي ته زه بیا راځم ډایمینشنو ته او دلته څه کوم انګل زه غواړم د دې زاویې انتخاب وګورم بس داسې اوکې داسې به راکته کې ته کولی شي دې زاویې انتخاب دا څومره دی دي دا زاویه دومره ده 2.2 درجې ده لکه زه راځم داسې کوم داسې یو وګوره زه وایم چې تر دغه ځای پورې دا زاویه څومره ده دا به فکس ما ته 90 درجې ښیي بالکل 90 درجې ده دا ته کولی شي داسې وکړې زه به داسې وکړم چې زه به راشم دلته څه شي ته پین ټول ته او داسې به زه یو کلیک کړم یو کلیک بدلته وکړم او یو کلیک بدلته وکړم یو کلیک بدلته وکړم بس بالکل صحیح زه غواړم د دې زاویې اندازه معلومه کړم زه داسې کوم چې په دې نور باندې داسې کلیک کوم او داسې سیده خیژم او تر دې ځای باندې داسې کلیک کوم دلته راځم او دا یو دېرش درجې یو دېرش اعشاریه څلوېښت درجې ده صحیح شو همداسې مونږ تاسې په دې باندې زاویې معلومه کولی شو مونږ تاسې د دې نه استفاده وکړو همداسې زه چې کله په دې باندې کلیک وکړم او راشم دلته چې ته سیګمنٹ ډایمنشن دا سیګمنٹ ډایمنشن هم دا چې دلته کوم ګټو چې دومره یو نخه کنټرول زد کنسل سیګمنٹ ډایمنشن موږ ته اثر چې شي کې بده چې باندې کلیک وکړه دا موږ سره خالي یو نخه ډرکی دلته وګوره دا موږ سره نه کیږي کنه کولی شي دا تاسو په یو دم باندې لکه بس تا ټیبل کې تا غرا لکه دا ټول سره کوم ورته چې بس په دې پوینټ کې صحیح ده وګوره دا ټول نه کیږي موږ سره کنه نه کیږي موږ سره موجود دي زه راځم دا ټول سلیکټ موږ سره بدا دواړه کوي دا چې دا بیا سلیکټ کا دا موږ سره بس کار لګځره تیز دی صحیح شو نه دا یو آسان ایزی لارو طریقه وه د سیګمنٹ زه راځم آخر کې چې کوم 3.3 کال آؤٹ لکه زه وایم چې دې ځای نه او دومره دا څومره ده دلته به تا ته کال آؤٹ کوي کنټرول زیڈ لکه زه بیا راځم کال آؤٹ ته زه ورته وایم چې دا له دې ځای نه او داسې تر دې ځای پورې دلته ته کولی شي دلته یو ټیکسټ ورته ولیکې لکه دس از 40 بس وګوره
कॉल आउट देते हैं तो कॉल दीजिए पटेक्स कितना टाइम करेंगे वैसे आसान है इजी मेथड हो तरीका था अंदाज़े जो आदम ने मुसरा कनेक्टर दी कनेक्टर दे रहे हो आसान और यो दे रहे हो मुहिम शायद मंगोता है सर पंद्रह निदर्श के नजर आजम अवल तर अवल मंगोता से कनेक्टर लपार मंगोता से अवल बैद रेक्टेंगल एक सर खरी ऐसे को दासी ड्रैग को जर आजम दासी चीज पिक्चर रावड़मा ड्रैक अपार ने मिसाल द मंगोता है सर ये तो पिक्चर दी बस इम्पोर्ट जो दस कम से ज़्यादा टूल इम्पोर्ट हो टूल में इम्पोर्ट करो दस वो कम से बता दस और राइट क्लिक सर आओ फ्रेम आओ फ्री टू पावर क्लिप फ्रेम द मंगोता से देर अक्सु ने चिकल मंगोता है सर मौजूद ही मंगोता से कवर इशू दीदी ने संग इस्तेफादा खुदा से वो अवल शेप रवान के हो गया कंट्रोल होने से बिल्कुल रश है स्पेस बार प्रेस करवा और काफी बच या खिसल की गई राजमा दलता दासे दा टूल से रखो राजम दा दिया फाकदम दलता बढ़िया जाबान है और जो राजम दा तंग कुम दा दिया फाकदम दिन नहीं हो दाना सर्कल जरा उड़म दलता एकदम दासे कुम चीज दा दा मादलता की हो दल दासे जे जद्दा अब यो दा द्वारा का भी कुम लंदे दासे रावड़म और दासे कुम चे दा यो आज रखा भी कुम बस जिता से दिपु हेल पारा राइट क्लिक के वो कापी और दासे कुम चे यो कापी लो दिए ना रावड़म दासे दे देता और दा बस बोलता सेंटर तक बस दस मंगोता से यो चार्ट जोड़ कर चार्ट जोड़ो लो पर तो गाड़ मुझे दे रही सर यो बोल सर वो ना खलो लेकिन मंगोता से वो इसे दादी मंगोता से निक रही था और फिट प्रॉपरली सही शो अंदाज़ से जरा तो दोगर खाली वो नहीं सा वो ड्रैग का दायो आसान हो इजी मेथड दादी पावर क्लिप लो पारा हाँ जरा आजम ये वो वीडियो को मंगोता से इंशाल्लाह चेक फुल पावर क्लिप बने जो दस कम चीज दस इंतखाब हुआ और जब यार आदमी इम्पोर्ट तो जो दुआ अक्सर नूर मंगोता से राहुल इम्पोर्ट दस उस तासी हो गई मंगोता से द मंगोता से जोड़ करो जरा आदम दस सेंटर तक राहुल और जो गाड़म दा यो बोल सर कनेक्ट तुम नजर आदम चीज तक कनेक्टर था द सिर्फ पॉइंट ना तासी भी नहीं द मंगोता से कनेक्टर दी लगा दा कनेक्ट कम दे सारा दा कवलेशन दस में कनेक्ट कम खुद दा दे सारा कनेक्ट कम हम दा से जरा दम दा दमन गोता से दा सड़ा से दा दा सड़ा दमन गोता से लो चोलार न संग की कनेक्ट के दे से दोगरा मन गोता से कॉलेज से दा तगिर को लगा दा राजम दे दे सारा कनेक्ट कम कंट्रोल जेड हम दा से जो एम से दा दा यो नपर से दा दा दे सारा कनेक्ट दा और दायो ना पर मंगो तासी ले दिए जैसा रखा नहीं था अंदा से जरा तुम ले दिए जैसा रखा कने को और टाइम से डाले दिए सर हम तड़ाव लरी और जोर टाइम डाले दिए सर तड़ाव लरी और डाले कम जैसा तड़ाव लरी डाले दिए जैसा तड़ाव लरी तो वो रंगा मंगो तासी बस दिल ला रहे उतरे के बने दिन कर सकते हो उस तो वाड़म दाग पॉइंट ने दी दा कनेक्टर दस रे चिता सुकून दिल का दाग यों या दाइन दस रे पॉइंट ने चिता सकते जोगाड़न दी कि तगिर रावरम नो तंग कुम जिन तरह जम एंकर कनेक्टर कदा बदी बा ने क्लिक कुमा हां जोगाड़म द पॉइंट तंग कम द पॉइंट जिन तरह वो लगो हां आओ ज कवला शमा द पॉइंट ने हां द ज कवला शम दे देना इंतखाब हम कम आओ तंग कवला शम ज दस च जब दे डबल क्लिक कुम डबल पॉइंट हम दे जा कवला शम डबल क्लिक्स कॉल हो सर मंगोता से कॉल इशू टू पॉइंट अब देख इंतखाब कर दोगरा वो चीज़ जरा आशम चीज तक कनेक्टर था दोगरा मंगोता सर टू पॉइंट इंतखाब दी दोगरा कॉल इशू डबल पॉइंट ने मावेंट के संग कम वो ना करो नो दाव दी मंगोता से दिन रोज दर्स इंशाल्लाह चे परातुन के दर्स के मंगोता से नई मौजूद चे अगर मंगोता सर इफेक्ट नदी पागे बाने बाखबर को नो
زه کتاسې کوم غوښتنې لري کوم انتقادونه لري پیشنهادونه لري مونږ ته کمنټ کوي مونږ به انشاءالله حد اندازې پورې کوشش کوو چې تاسې مشکلات ته رسیدګي وکړو نو دا ولې مونږ تاسې د نن ورځې درس تر بل درس چې زه تاسې په درانه چوپړ کې درېږم د الله په امان چینل سبسکرایب کړئ در سره ملګرو او بل آیکن باندې کلیک وکړئ او ملګرو سره یې شریکول بالکل مه هېروئ د الله په امان.